ملګرو سلام، ښې چارې په دې هیله چې روغ جوړ خوشحال به وئ. په دې ویډیو کې به لنډ معلومات د یوه تمنیل په هکله چې یوټیوب کې کله ویډیو پورته کوئ هلته یې ځای په ځای کوئ چې کله په یوټیوب کې څوک سرچ کوي یو چې لټوي نو په اسانۍ سره په دې ځایونو کې دغه عکس چې دی دغه لومړی عکس د ویډیو ښکاره شي او ولوستل شي چې هغه وي که نه خلکو ته چې په کار دي څنګه یې لټوي او اسان هلته ښکاره شي. نو داسې یو بینر به جوړ کړو، هلته بیا په یوټیوب کې بدل کړو، ویډیو ته به یې ور چینج کړو، ور بدل به یې کړو چې خلک یې کله لټوي نو په اسانۍ سره به ورته ښکاري که نه د ویډیو د چي په هکله ده که نه، په هغه یوه بینر کې به ډېر معلومات وي. نو راځو فایل ته بیا نو کلیک کوو. 1280 په 920 کې پیکسلز چې وي دلته دې ته مو پام وي پیکسله چې وي دا کلیک کوو کې یو عکس راخلو دلته یې ځای په ځای کوو، کنټرل A کنټرل C وهو، دلته یې کنټرل V ځای په ځای شو. لږ دا عکس لوی دی د موږ د هغه نه، لږ به کنټرل T ووایو، را کوچنی به یې کنټرل T شیفت ورسره ونیسئ چې عکس سم را کوچنی شي، داسې نه چې په اوږدوالی کم شي لنډوالی نه بیا عکس کوالټي خرابېږي. ښه دا خو سره جوړ کړو. د امریکا نقشه به راواخلو، کنټرل A کنټرل C بیا وایو، نور مو په کار نه دی، لرې به یې کړو کنټرل V کنټرل T، کنټرل V پیسټ شو او کنټرل T سلیکټ شو. لږ به یې را کوچنی کړم، دلته به یې ځای په ځای کړم، کنټرل یوه شیبه لږ نور هم کوچنی کوم، انټر. د افغانستان نقشه به هم راواخلو، کنټرل A کنټرل C کنټرل V کنټرل T پیسټ او سلیکټ، دا به هم راواخلو. نو دا به له ورایه معلومیږي چې دغه ویډیو د افغانستان او امریکا په هکله ده، دلته عسکر دي. نو دا به هم دا ثابتوي چې دغه ویډیو چې دی د عسکرو امریکایي عسکرو او تلفاتو په هکله ویډیو ده. لیر بلنډینګ اپشن وهو، لږ به سټایل سره ورکړو زر دومره نه چې ډېر وخت ونه نیسي او لږ روڼ وي او ښکاره وي. دا رنګ به یې ور بدل کړو، زه چې فکر کوم سپین به ښه وي او لږ به یې ډېر کړو. د بل نقشې ته به هم داسې کار وکړو، لیر بلنډینګ اپشنز سټروک، دلته به تور ورکړو، زه چې فکر کوم ښه به ښکاري، دلته به هم لږ لوی کړو. راځئ سپین به هم دلته وګورو چې څنګه کېږي، نه سم نه ښکاري، تور سم دی. ښه اوس به یو ټکسټ هم دلته ولیکو. لږ به دې ته هم سټایل ورکړو چې لږ روڼ ښکاره شي. کالر اوورلی دا رنګ به یې بدل کړو، راځئ داسې یو رنګ به ورکړو چې لږ سم ښکاري او سټروک به هم ورکړو تور، زما فکر تور ښه دی، لږ به یې لوی کړو، داسې دغه روڼ ښکارېږي، وینئ یې که نه. را به یې وړم دلته یې ځای په ځای کوم، بیخي ښه شو. اوس به یې سیف کړو بس.
جی پی جی فایل به کو څنګه چې غواړئ هغسې ونوموئ سیو یا انټر. اوس به یوټیوب ته راشو. دا د روحي ویبپاڼې چینل دی د یوټیوب. یوټیوب سټوډیو ته ځو. په ویډیو باندې کلیک کوو. ویډیوز د افغانستان په 13 کلنه جګړه کې د امریکایانو ځاني او مالي تلفات په دې ویډیو کې وګورئ. دې باندې کلیک کوو. ویډیو به راخلاص شي. دلته لیکل دي کسټم تمنیل. دې ځای باندې کلیک کوو. دغه ویډیو چې موږ تاسې جوړه کړه دغه عکس چې جوړ مو کړو دغه راخلو. لکه څنګه چې ګورئ دلته په لومړي انځور کې د ویډیو په لومړي انځور کې که نه کدر چې دی هغه کې ښکاري او د ویډیو د دې عکس نه معلومیږي چې دغه ویډیو د کومو معلوماتو په هکله ده که نه. بس سیو وهو. اوس یې ګورو که نه دغه د معلومیږي. سمه مو کړه جوړه مو کړه که نه دغه د دغې ویډیو هغه اول عکس کوم و همغه مو جوړ کړو.